Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasarali. Aunan Bawayu, lecture number 33, constructors and multiple inheritance. Multiple inheritance topic aga shuru ho. Nan da paghi ki wayu constructor and multiple inheritance. Che multiple inheritance ki ba constructor sanga use ko. Aw constructor mung already makhki explain kar le che constructor sada wai. نمنګ ډیفینیشن داسې کړی و چې کنسټرکټر به زموږ سره چې کله دغه کلاس ابجیکټ کریئټ شي نو به اټومیټیکلی کال کیږي او په میموري کې به دا ځای چې کوم دی الوکیټ کوي یعنې ځای به نیسي دا دلته څه مطلب دی نو ان ملټیپل انهریټنس د کنسټرکټرز اینڈ بیس کلاسز اینڈ چایلډ کلاسز آر ایگزیکیوټډ وین ان ابجیکټ آف ډیرایوډ کلاس از کریئټډ دلته مطلب دا چې کله زموږ سره کنسټرکټر وي په بیس کلاس کې یا په چایلډ کلاس کې نو چې کله مونږ د چایلډ کلاس ابجیکټ کریئټ کوو نو دغه کنسټرکټر به اټومیټیکلی کال کیږي چې کله هم مونږ د ډیرایوډ کلاس ابجیکټ کریئټ کوو نو دغه به زموږ سره اټومیټیکلی څه شي کال شي د کنسټرکټر مې ایکسپټ پیرامیټر آر دے کین بی ود آؤٹ پیرامیټرز اوس په دې کې بعضې کنسټرکټر داسې چې هغه پیرامیټر ایکسپټ کوي او بعضې چې کوم دی نو هغه ود آؤٹ پیرامیټرز دي نو دا ود آؤٹ پیرامیټرز دا نن ډسکس کوو دې کلاس کې چې کنسټرکټرز ود آؤٹ پیرامیټرز بغیر د پیرامیټر نه به کنسټرکټر څنګه یوز کوو په ملټیپل انهریټنس کې ملټیپل انهریټنس موږ آلریډي ویلی وو چې کله زموږ سره دوه پیرنٹ کلاسونه وي د هغې نه یو چایلډ کلاس ډیرایوډ شي دغې ته مونږ وایو انهریټنس ملټیپل انهریټنس چې د هغې زموږ سره ملټیپل پیرنټس وي د یو نه زیات پیرنټس وي نو کنسټرکټرز ود آؤٹ پیرامیټرز د کنسټرکټر ود آؤٹ پیرامیټرز کین بی کال فرام ډیرایوډ کلاس دا هم مونږ کال کولی شو ډیرایوډ کلاس نه بای رائټنګ ا کولون آفټر ډیرایوډ کلاس خو څه به کوو صرف کولون به لیکو د ډیرایوډ کلاس نه رسو and the name of constructor in parent class kata so practical example to go rain ta so bilkul pate mane poh shai chunki da program already ma likal le pa visual studio code ke as barasham visual studio code bata us to open kam ta so bilta khapo shai ada code kista so da makhile kam lag time akhli na ma already likal le as bata us notes sum share kom land description ke bata us ra link tree pai kita so da notes download ko le hum shai تیز یقین کہ ماں واغس تو یو کلاس نیم ور لوار کو اے نو کلاس اے دا یو کلاس شو پبلک سموسرا ایکسس سپیسیفائر ام واغس تو پدی کی اے کتا سو اوپر من یو کنسٹرکٹر واغس تو اتا کنسٹرکٹر ڈیفینیشن من دا سے کڑے ہو چې کنسٹرکٹر و زموسا دا کلاس دا نیم سره سیم نوم وی ٹھیک شو دا دی ریٹرن ٹائپ پن وی کله چې دا دی کلاس ابجیکٹ کریئټ شي دا اٹومیٹیکلی کال شي من دا سره ڈیفینیشن کڑے ہو دا زموږ سره صحیح دی کنسټرکټر دی نو که تاسو وګورئ پسې آؤٹ کې ورته موږ لیکل دي چې کنسټرکټر آف کلاس اے دا د کلاس اے صحیح دی کنسټرکټر دی بیا هم انډ لاین ورکړلی په دې ځکه کې کلاس اے کلوز کړل دی که تاسو ورته وګورئ دلته څه شوی دی کلاس اے کلوز شوی دی دا شانتې موږ کلاس بی هم یو کلاس ډیکلیئر کړلی نیم هم ورکړلی بی دلته مونږه ایکس سپیسیفایر اغسته دی پبلک او دلته کې مونږه یو کنسټرکټر ډیکلیئر کړلای بی بی که تاسو وګورئ زموږ سره د کلاس نیم دی نو بالکل سیم د کلاس نیم مونږ واغستو او که تاسو وګورئ دلته کې مونږه ډیسپلی کړلی سی اوټ هم کړلی کنسټرکټر اف کلاس بی د کلاس بی چې کوم کنسټرکټر او هغه دلته کې مونږه کړلی ډیکلیئر کړلی ځکه کې دا زموږ سره د کلاس بی سشیز دی کنسټرکټر دی او دې ځکه کې د کلاس بی زموږ سره شو کلوز شو زموږ مین کار چې کوم ټاپک نو هغه دا دی چې دا هم مخکې ویل شوی هم په دې ځکه کې تاسو وګورئ زموږ سره ملټیپل انهریټنس شوی دی یعنی کلاس سی مونږه انهریټ کړل پبلیکلی د کلاس ا نه هم او پبلیکلی د کلاس بی نه هم مونږه دوړ نه سکړل ډیرایټ کړل اوس کتا سو وګورئ د سی کلاس زموږ سره چایلډ کلاس ته او د دې پیرنټس د دې یو ا دی یو بی دی پبلیکلی په دې سی کلاس کې د نوم اغستره ایکس سپیسیفایر او کتا سو وګورئ نو مین ډیفینیشن چې مونږ کله وکړو په دې ځګین کې چې چل وکیږي مونږ دا سی وی چې
The constructor without parameter can be called from derived class by writing da khabar mangokla by writing a colon after derived class to derived class na rust basara ko colon lagao no kata su ugurai da zamun sar derived class constructor de kana dena pas mangalte ke sawal lagao colon ma lagao dalte ke zamun sar constructor the b class amuli ko dalte ke the a class amuli ko dikho asal ke da zamun sar constructor de pas c class ki pas c class ke dena sari constructor de kata su ugurai de zikin ki اس دا سی کلاس زموږ هم دې ځګین کې کلوز شو ادر ته کې موږ واغوستا مین فنکشن اپ مین فنکشن کې چې کله هم مونږه اوبجیکټ کریئیټ کو دا ڈیرایوڈ کلاس ڈیفینیشن موږ دا سی او کو ڈیرایوڈ کلاس زموږ سره سی دې او دې اوبجیکټ چې کله ما کریئیټ کو نو دا ټول یعنی درې مړه به اٹومیټیکلی کال شي اول پر راشي ا چې کوم کنستراکټر به کال شي بیا بی هغه او دا سی بیا سی هغه راځو دا رن کو ایکزیکیوټ کوي چې تاسو ووینئ که تاسو وګورئ زموږ سره اوله کم یو دی کنسټرکټر اپ کلاس اے دی کنسټرکټر اپ کلاس بی دی بیا کنسټرکټر ان کلاس سی دی دا اٹومیټیکلی چې کله ابجیکټ مونږه کریئیټ کوو دا اٹومیټیکلی څه شو کال شو که دا شانت کې دلته کې بل یو ابجیکټ ډیکلیئر کما کریئیټ کما نو او بی جے 2 او بی جے 1 نو ورکو دا به وسته شي زموږ سره دا به زموږ سره دوزل ډیسپلی شي یعنی تاسو ورته وګورئ دوزل اٹومیٹیکلی کال شو ٹھیک دے کلاس اے دا پارا یوزل کال شو دا کلاس بی دا پارا کال شو دا کلاس سی دا پارا کال شو بیا دا کلاس اے او کلاس بی او کلاس سی دا پارا کال شو زکر چی سمرا ابجیکٹ مونگا کریئٹ کو ہم آغم را وزمون صدا سکی گی کال کی گی اٹومیٹیکلی نو انتہائی آسان ٹاپی کو داو زمون سرا کنسٹرکٹر این ملٹیپل انہریٹنس چاہتا بھی کسا پرابلم بھی نی بلکل اوپن لے کمنٹ سیکشن کی کمنٹ کولے شئی که ویډیو په خوښه شوې نو پلیز لایک کړئ او شیر یې هم کړئ نن پورې هم دومره کافی دی د الله په